اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ 22 نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې به مونږه راوټر بیسیک کنفیګریشن پیژنو او مونږ به ګورو چې یو راوټر مونږه بیسیک کنفیګر کو څنګه او دا راوټر زموږ سره کم ماډل دي کم سیریز دي د هر سیریز څه کار دی. نو راځي د لیکچر کې مونږه الریډي په کلاس کې ریکارډینګ کړی دی نو چې هغه وګورو. نن زمنګ 22 نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې به مونږه د راوټر باره کې پیژنو د راوټر بیسیک کنفیګریشن وکړو. د دې نه مخکې مونږ څه ووایو سویچ کارم وکړو. سویچ مو پیژاندو هارډویر ډیوایس دی نیټورک کنیکټ کوي نیټورک نه کمپیوټرز کنیکټ کوي. سویچ کمپیوټرز کنیکټ کوي راوټر نیټورکس کنیکټ کوي. سویچ نیټورک جوړي راوټر نیټورکس کنیکټ کوي. کمپیوټر سو کنیکټ کوي سویچ نیټورک سو کنیکټ کوي راوټر زمونږ سره یو داسې هارډویر ډیوایس دی چې دا زمونږ سره دوا یا د دوه نه زیاتې نیټورک کې په لوکل ایریا کې یا ډسټنس نیټورک کې دغه کمیونیکیشن کوي. موږ له هغې کنیکټیویټي راکوي د هغې موږ ته کنیکټیویټي پرووایډ کوي. CLI چې کومه ده د دې کمانډ لاین انټرفیس چې کوم دی د دې کوم کنفیګریشن موډز دي سیم جسټ لایک سویچ. خو څه کمانډز داسې دي چې هغه د راوټر ریلیټډ دي او څه د سویچ ریلیټډ وو. نو د سویچ ریلیټډ کمانډز په سویچ کې اویلیبل دي د راوټر ریلیټډ کمانډ په راوټر کې اویلیبل دي. نو موږ به راځو د نن نه بعد موږ په راوټر باندې انشاءالله کار شروع کوو او په راوټر باندې خبره کوو. دوه راوټر زه کله کنیکټ کوم نو دا به زه په سیریل کیبل باندې کنیکټ کوم. په کم باندې دلته زموږ سره د سیریل کیبل زموږ سره داسې سیریل کنیکټرز دي د دې نه داسې کیبل ترې دا داسې کنیکټ یو سایډ مونږ د یو راوټر او د دې راوټر په بیک باندې ته مونږ وګورو نو په دې کې زموږ سره یو دوه وین انټرفیس دي یا سیریل انټرفیس دي. راوټر یې مونږ په څه باندې کنیکټ کوو په سیریل انټرفیس باندې. سویچونه مونږ په ګیګا ایترنیټ باندې دا راوټر دوه مونږ په ګیګا ایترنیټ پورټ باندې په کراس کیبل هم کنیکټ کولای شو. خو زمونږ سره چې کله په ایترنیټ پورټ باندې دا راوټر کنیکټ کیږي نو په دې کې څه کمانډز دي څه انکپسولیشن پروتوکولز دي چې هغه صرف زموږ سره په سیریل پورټ باندې اویلیبل دي هغه په دې ایترنیټ پورټ باندې نه. ایترنیټ ځانه ټیکنالوژي ده او نور ټیکنالوژي دي زموږ سره چې هغه لپاره بیا مونږه سیریل پورټ استعمال کوو. ایترنیټ ټیکنالوژي یوز کوو خو بیا زموږ سره ډیوایس پکار ده چې په ایترنیټ پورټ باندې کنیکټ وي او که مونږ نور ټیکنالوژیز مخکې په وین کې را روان دي هغه یوز کوو بیا مونږ په سیریل باندې کنیکټیویټي کوو. نو مونږ له پکار ده چې زموږ سره کله دوه راوټرې راشي په هر راوټر کې دا انټرفیس پکار دی ډبلیو ویک دې ته څه نوم وایي WIC وین انټرفیس کارت او دا زموږ سره څه شی دی سیریل پورټ دی پکې دا دوه نه د دې سیریل بیا زموږ سره څه شی سیکوینسي نمبري. زه اوس دوه راوټرې کنیکټ کوم نو دا راوټرې که موږ وینو په دې کې څه شی دي په دې کې بای ډیفالټ د کمپنۍ د سایډه داسې څه انټرفیس یې نه دي راغلي. نو موږ ولاړ شو په مارکیټ کې با یا چې کله موږ راوټر رالو هغې کې کله موږ هغې اډر کوو نو په هغې کې تاسو څه وکړئ چې سیریل پورټ په سره هم تاسو اډر کوئ. دا سیریل پورټ راوالی دلته د دې نه دا سکرو لرې کوئ په دې پورشن باندې په دې ماجول باندې په دې ځګي باندې څه چل وکئ دا ولګوئ. دلته ولګېدو د بل ډیوایس هم ولګېد بیا به دا سیریل کیبل راوالی دلته به په دې پورټ باندې ولګوئ بل سایډ به بوځئ بل راوټر به کنیکټ کړي د هغې به هم په سیریل پورټ باندې ته دا کیبل ولګېږي. نو زمونږ څه چل وشو د دې راوټرو ترمنځ فزیکل کنیکټیویټي وشوه. د لاجیکل کنیکټیویټي لپاره بیا موږ دا کنفیګر کوو. دا زمونږ سره هم د سیسکو راوټرې دي دا کور راوټرز دي په های لیول دا یوز کېږي. ته څه وایې سر دا موږ ته یونیورسيټي کې ویل چې مطلب یو چت نه لاندې کم نیټورک یې لین یو دا نه مطلب هغه کې راوټر پکې منځ کې رالو د سویچز منځ کې وسره وین نارملی ټریډیشنلی خو عام حالاتو کې وایي چې کله موږ دوه یا د دوه نه زیاتې کمپیوټرې په یو خاص لیمیټډ جیوګرافیک ایریا کې کنیکټ کوو دا لین دی او موږ اوس دا لین چې کوم دی یو لین په امریکا کې دی دا دواړه کنیکټ کوو نو هغه په وین باندې راځي نو د هغې په منځ کې راوټر یوز کېږي. نو دا خبره دغسې هم صحیح ده خو دا لږه غلط هم ده ځکه
چې کله ته دوه نیټورک کې کنیکټ کې او د هغې په منځ کې راوټر راغی نو دا د وین کنیکټیویټي کنسیډر کېږي. دا ډفرنٹ نیټورکس کمیونیکیشن کوي. دا وین ډیوایس دی. راوټر څه شی دی؟ وین ډیوایس دی. دې موږ الریډي هغه تیوري ویلي ده چې دا ستا ډفرنٹ لینز په خپلو کې هم کنیکټ کوي او لین د وین سره هم کنیکټ کوي، د هغې کمیونیکیشن راولي. ښه زمونږ سره د سیسکو د سایډ نه چې سو میجر راوټر ټایپس چې کوم دي هغه آفر کوي. په دې راوټرو کې زمونږ سره درې کټګریانې دي. تیوري پاکولی کوي او ایکسپلین کوم یې درته. تاسو ته خو الریډي سلایډ میلاو شوي دي، ریکارډینګ کې به دا راځي. ښه زمونږ سره د سیسکو د سایډ نه یو قسم راوټر ته ISR راوټر وایي. ISR سټینډ دی د انټیګریټډ سروسز یا سروس راوټرز لپاره. ټیپیکلی دا چرته استعمالیږي؟ دا کسټمر استعمالوي په سمال ټو میډیم سایز نیټورک یا د سمال ټو میډیم سایز انټرپرایز نیټورکس کې دا یوز کیږي. دی ISR زمونږ سره سجل کیږي. دا عموما په برانچ آفیس کې یوز کیږي د برانچ آپریشن لپاره. بیا د دې ISR ماډل دي زموږ سره 800 سیریز دی، 1900 سیریز دی، 2900 سیریز دی، 3900 سیریز دی، 44 51 ایک سیریز دی، نور هم کې د هدايه سو مراغستې دي. ها ISR راوټر کې زموږ سره دا فیچرز اویلیبل دي ګنا چې په دې کې مونږه 100 کارډونه اډ کولای شو. و زما سره ISR راوټر دی ته به د وایس کارډ ورولګو په دې راوټر باندې سره د وایس کمانډز هم اویلیبل شي. د بل وایس کمیونیکیشن هم د ترمنځ چې کوم دی کولای شي. وایرلس پکې ولګو د وایرلس فیسیلیټي بدل کې سکیورټي کارت پکې ورولګو فایروال هم دې جوړولای شي. دا چې څنګه د وایرلس انټرفیس کارت دی کنه دا وین انټرفیس کارت سوري وایرلس نو وین انټرفیس کارت WIC چې ورته وایي. نو د دغه په ځای باندې د سکیورټي کارتونه هم تاسو ملایي په دا پورټ باندې ولګو او دا غي سره تر ډیفرنٹ دا کنیکټ کړه د نیټورک دا غي ته یو فایروال هم دغه جوړولای شي. دا عموما په برانچ آفیسز کې استعمالیږي. چرته استعمالیږي؟ برانچ آفیس کې استعمالیږي. و زما یو هډ آفیس دی، هډ آفیس دلته پروت دی په پېښور باندې دی او برانچ آفیس زموږ په مردان کې دی، په دیر کې دی، بونیر کې دی، چارسده کې دی. زه دغه برانچ آفیسونه دلته د دې ځای سره کنیکټ کول غواړم. نو په هر برانچ کې به هلته زموږ سره ډیفرنٹ ویلینګز دي، سویچونه به وي، خلک به کنیکټ وي، خو دا نیټورک به برانچ آفیس نیټورک دومره غټ نه وي. د هغې دپاره بس معمولي دومره راوټر پکار دی چې هغه دومره راوټینګ وکړي او دغه سایډ برانچ آفیس زمونږ د هیډ آفیس سره کنیکټ کړي. نو د دغې دپاره چې کوم راوټر یې هلته استعمالیږي 800 سیریز استعمالیږي. زمونږ سره په سعودي عرب کې داسې یو دغه راغلی یو پروجیکټ و چې هغې په برانچ آفیسونو کې به 800 سیریز چې دغه انیشیل سټارټ دی د سیسکو د راوټرو چې دا ماډل یې به هلته یوز کېدی. پوهېږئ په دې کې دا د ماډلز دي او دا به کې بیا څه شی کېږي د یوز کېږي. په دې پوه شوئ؟ ښه دا کسټمر یوز کوي یا خو د انټرنیټ فیسیلیټي تاله په دې باندې درکړی کېږي. څه شي باندې؟ انټرنیټ فیسیلیټي. اوس لکه ته د ISP والا سره کنیکټ یې که نه انټرنیټ سروس پرووایډر سره کنیکټ یې نو دا راوټر که ته ISR راوټر یې خیر دی دی خو به سره څه شی لګېدلی دی؟ ISP ده که نه د ISP نه چې تا د کوم انټرنیټ کنیکشن راغلی دی نو تا ته په دې ISR راوټر که ورسره ته کنیکټ کړې نو څه مسلې نشته دی. په دې باندې دا ته هم استعمالیږي او خلک برانچ آفیسونو کې دا د دې لپاره هم استعمالوي. انټرنیټ ایج هغه راوټر دی چې هغه انټرنیټ ته نږدې پروت دي. د دې نه به دې خو نور راوټر یې نه که نه داسې به نور هم یې که نه دا انټرنیټ ایج نه دي، دا انټرنیټ دی ځکه چې انټرنیټ ډایرکټ کنیکشن د ده سره دی. بل د دې نه بعد سیسکو ول ایډوانس راوټر یې هم راایستي دي چې هغه زیات لوډ برداشت کوي د ISR نه. موږ د دې سیسکو کې کومه خبره کوو کامن دی په ISR باندې او په ASR باندې کوو. خو کمانډز آپشن د ټولو یو شان دي خو چې څومره ایډوانس راوټر راځي هغې دومره به هغې کې زیات فیچرز د کمانډ به زیات وي. نو څه به هم په CCNA کې وایو، څه به په CCNB کې وایو او څه به CCI کې وایو. په دې ISR راوټر باندې دا میډیم سایز کم راوټر دی که نه دا کم 800 سیریز دی. په دې باندې به هم لکه موږ دا ټوټل د A نه د Z پورې دی چې کوم کنفیګریشن دی هغه په CCNA کې نشو کولی، څه به د CCNP ته هم پرېږدو. خو موږ به هغه کار کوو کوم چې زموږ هغه ریکمنډ دی چې موږ پرې کار کولی شو، سایډ کرن کولی شو. بیا فیوچر کې تاسو تللی شئ او دا انسټال کولی شئ، سیلف سټډي هم کولی شئ، CCNP کې به ورته وویلی شي.
بیا زمون سره سیسکو والا سیکنډ کټګوري چې کوم راوټر افر کوي دغه راوټر ASR راوټر دی اګریګیشن سرویس راوټر دا سره لپاره یوز کیږي چې دا هم د انټرنیټ ایج د لپاره خو په انټرپرایز نتورک او سرویس پرووایډر دا یوز کوي د سرویس پرووایډر ستاره انټرنیټ فیسیلیټي درکړي دي کنه ISP والا هم دا یوز کوي ISP والا دا هم یوز کوي مخکې به یوز کول خو د ISP د لپاره نه سبا سپیشل پرپز راوټر راغلي دا راوټر کته سوی نه دا پریج نه دی دا یو راوټر دی دغه ټوله فایبر کنیکټیویټي د ملک ډیټا ته لګي ټوټل ملک ډیټا یې کنه اخو ISR نشي لګره هغه یو بل ماډل لګا درته ما دی باندې لارج تاسو اوس هډ اپ استه کنه پېښور دی پېښور کې ته راوټر والا ASR راوټر والا او هغه دلته کې دا ISR چې کوم دی هغه د برانچ افیسز کې خري په برانچ افیسز نو ملټیپل بت کمیونیکیشن کې کنه هغه لپاره لګ پاورفل راوټر پکار دی هغه راوټر ته پېښور کې کېدا ISR په دغه باندې والا برانچ افیسز نو باندې کنیکټیویټي ستاوه شو ها دغه راوټر باندې کوم کنیکټیویټي کیږي نه د VPNs موږ مخکې ټاپک را روانه دی VPN په ذریعہ باندې کیږي بیا په دې کې زموږ سره ASR 903 ماډل له سیریز دی ایک ASR 1000 دی 5000 7600 9000 او XR 12000 سیریز راوټر دی زموږ سره مخکې به دا XR 12000 سیریز نه دا مخکې ډیر زیات په دې کور لیر باندې استعمالېدو او دا هیوج اماونټ اف ډیټا چې کوم دا د یو ملک یا د یوې ISP نه بلې ISP ته دا سینډ کوي ځکه چې د دې راوټر سره به یو نیټورک کنیکټي د DSL لا سرویس چاته میلاو شوی دی هر سړی یوز کوي نو ستا دا ډیټا چې کله د دې ځای نه د ISP ته لاړ شي کنه نو دا ISP دا راوټ کوي دیو راوټینګ کړي زمونږ مخکې د ټاپک را روان دی راوټینګ څه شي دی اوس به پیژنو خو اوس مونږه فاست ماډل پیژنو چې څه کم راوټر زمو افر کوي دا ماډل لپاره بیا دا CSR کیریئر راوټینګ سیستم دا راوټر چې کوم دی کله دې تاسو ویل غواړئ نو د سیسکو په ISP ټریک کې انټرنیټ سرویس پرووایډر ټریک کې دی په باره کې به تاسو ته نالج د دې او انفارمیشن درکړی کېږي دا په څه کې استعمالېږي IP MPLS نیټورکس کې یوز کېږي انټرنیټ کوم نیټورکس دي IP نیټورک څه ته وایي او MPLS ملټي پروتوکول لیبل سویچینګ دی چې څومره د کمیونیکیشن کړی دی کنه د په MPLS باندې کنیکټیویټي کوي نو سبا BGP یوز کېږي MPLS یوز کېږي نو دغه کې زموږ سره لارج کم راوټرز دي هغه کم یو یوز کېږي MPLS یو ټیکنالوژي دا وین ټیکنالوژي دا په دې باندې تا د انټرنیټ فیسیلیټي ملويږي په دې باندې ته د ټولي دنیا سره کنیکټ یې یو ورځ به ان شاء الله واه سوګو بس اورم ما چول کړي موږ اوس دریم تور بنوتو راوټینګ اولم سویچینګ بیسیک ویل سویچینګ هم ویل وسره جو راوټر دا های سپیډ نیټورک چې کوم دی غنا الته دا یوز کیږي او سمالر پوینټ اف پریزنس پاپ لوکیشنز پاپ لوکیشن پیژنئ ګورا پاپ لوکیشن څه ته وایي نه دا پاپ لوکیشن دا بیره ما دا بیره ټرمینالوژي دا ISP والا دی کنه ISP والا بل ته پېښور کې په پېښور کې و مې ISP والا دی کنه دا هو بیا د کچ برانچ افیسونه یو په حیدرآباد کې به دا خپل ایکسچینج دغه ته پاپ وایي دغه په دې پېښور ایریا کې خپل یو ایکسچینج اخو په صدر کې خپل دا پوینټ اف پریزنس لکه د دې دا سرویس چې کوم دی کنه مین راوټر خو دلته باندې دا کې پروتي مې صدر کوم چې کې د ډیټابیس دی الته پروت دی کنه خو د دې دلته ایکسچینج هم دا ایکسچینج نه بیا د کې ودر راغلی ته کنیکټ کړي دی دا پاپ دلته دی ته ویل شي او بل پوینټ اف پریزنس چې کوم تاسو سره راستل ولاړه ده کنه دې ته هم ویل شي دا دې سره کنیکټ کړي زمونږ دا راوټر چې کوم دی د موډم د دې سره کنیکټ کیږي دا غړي چې څه تا وایي دا و سرویس دی کنه ISP والا سرویس دا کوم ځای کې ګور راغلی دی ट्रांसफार्मर د بجلی چې کوم دی دا کوم ځای کې ट्रांसफार्मर نه سره کنیکشن یې کنه دا ट्रांसफार्मर د څه شی ویل شي پوینټ اف پریزنس کنه به پاور دا سره چې دا CSR ماډل دي زموږ سره جی دا موږ په دغه کې ISP والا IP MPLS د ISP ټاپک دي زره د صرف په وین کې هم چې MPLS کار کوي څنګه ټیکنالوژي دا څنګه اپریشنز کوي دا هغه ځای کې یوز کیږي دا ISP د پر خپل ټریک دی کته سو MPLS ویل غواړئ او مکمل BGP باندې کار کول غواړئ تاسو بس چل کوئ دا سرویس پرووایډر ټریک ته وځئ خو بیا هم چې مونږ لکه او پیژنو
که څوک زمونږ نه چېرته په انټرویو کې کوېسچن وکړي یا داسې موږ ته د نن ورځې پورې نه وو یاد که نه چې آی ایس پي والا انټرنیټ سروس پرووایډرز چې کوم دي هغو کومې راوټر یوز کوي نو هغو دا راوټر یوز کوي سی ایس آر او په دې کې دا ماډلې دي او دوه درې ماډلې دي ما راغلي دا ډېر ګران دي دې کې او ډېر زیات سپیډونه هم دي لکه اوس ما خدای نه غلطي په دې ریکارډینګ کې راځي خو ما ته اکچوال داسې زما د ذهن نه اوس پتې دي خو لکه دا 60 Gbps ډیټا یا 40 Gbps ډیټا یا خاص اماونټ اف ډیټا لارج ډیټا چې کوم دا ټرانسمیشن کوي د یو آی ایس پی نه بل آی ایس پی ته پر سیکنډ دا هاي دا عام نارمل راوټر نشي کولای دا کچ راوټر ته آی ایس آر راوټر واغېستو سره ته یو شل نیټورک کنیکټ کړي یا د 20 کنیکټ کړي د بس سپیډ سلو کېږي او دومره په دې کې پورټونه هم نشته دی په دې کې خو زموږ سره څه شی دي دا راوټر دی که نه آی ایس آر راوټر دی په دې کې دا فاست ایترنیټ 0/0 دی دا فاست ایترنیټ 0/1 دی دا کنسول دی دا اکسلری دی دا منیجمنٹ پورټ دی او دا ډیټا پورټس دي نو په دې باندې تاسو چل کولای شئ دوه نیټورک کنیکټ کولای شئ دوه سویچونه کنیکټ کولای شئ د دې راوټر سره ښه اوس ته دلته راغلي او یو انټرفیس ته واغېستو داسې دوه ماډیولز پکې راځي دلته د دې ایترنیټ انټرفیس یې کاړي هغه واله دا سکروګان را لري که دلته ولګوه بل راواله دلته ولګوه نو څلور دوه دلته راله دوه دلته راله څلور دا شو او دوه سره دا شو نو شپږو نیټورکو پورې ته کنیکټ کولی شي د شپږو نه زیات نشي کولی چې کې نو بیا پکې ایډوانس ماډل یالي نه سب انټرفیس خو هغه دي خو فزیکلی نارمل سویچ چې کله موږ کنیکټ کوو سب انټرفیس خو ځان له کانسیپټ دی فزیکلی چې ځان ورسره ملټیپل سویچونه کنیکټ کوم نو څومره سویچونه سره کنیکټ کوم شپږ اوس ورسره دوه شو چې بیا پکې هغه لګوو خو که الریډي تاسو پکې دا راوټر په خپلو کې هم کنیکټ کوئ نو دوه پکې د سیریلو دپاره رالي دلته دوه سیریل ولګېدل دوه دلته ایترنیټ انټرفیس یې ولګېدې نو بیا ورسره موږ څلور سویچونه کنیکټ کولی شو دې سروس پرووایډر هم یوز کوي لکه کچه کمپني د هغو د سی ایس آر چې کوم راوټرې دي زموږ سره سی آر ایس دی که څه شی دی سی ایس آر راوټر سی ایس آر راوټر د هغې وس نه کېږي نه شي اخیستی نو هغه په دې ای ایس آر اګریګیشن راوټر چې کوم دی په هغې باندې هم کار چلولی شي مخکې به دغه یوز کېدل نن سبا لیټسټ ټیکنالوژي چې کوم دا سی ایس آر دی لکه نن سبا دا فراري او د ایډوانس ماډل نن سبا راځي دغه ګڼه ګاډي مخکې خو دا نه و نو دا زموږ سره دغه ماډلز دي راځو موږ به اوس یو ټاپالوجي راوالو چې یو راوټر ته هوسټ نیم نیګیټینګ لاګل بینر شټ ډاون کنسول انیبل ټیلنیټ انټرفیس آی ډي انټرفیس آی پی په راوټر کې زموږ سره فزیکل لیر 3 انټرفیس نه و که نه په سویچ کې هلته موږ یو ورچوال انټرفیس جوړوو انټرفیس ویلین 1 دلته انټرفیس ویلین 1 ضرورت نشته دلته ستا سره فزیکل لیر 3 انټرفیس دي سپیسیفیک انټرفیس ته ده زموږ سره یو څه چې یو فاست ایترنیټ 0/0 یو 0/1 دلته په راوټر باندې 0/0 ته لاړ شي شانتي ورکړه 0/1 ته لاړ شي بل شانتي ورکړه دلته د ورچوال انټرفیس ضرورت نشته کانسیپټ نشته نو دلته بیا موږ انټرفیس ته ځو آی پی به سین کوو ټایم ورته سیټ کولی شو هغه سیم کنفیګریشن دی چینج سیو وکړه ویریفیکیشن یې وکړه نن به موږ څه چل وکړو د یو راوټر سره به دوه دغه راولو سویچونه او دوه نیټورک به سره کنیکټ کړو د یو راوټر کنیکټیویټي به وکړو په فیوچر کې به بیا موږ دوه راوټرې کنیکټ کړو او د دوه راوټرو ترمنځ بیا موږ کمیونیکیشن کوو هغې ته بیا څه شی ویلی شي راوټینګ وایي دا هم راوټینګ کوي ویدن سویچ هم راوټینګ کېږي خو هغه اکچوال راوټینګ چې کوم دی هغه د ډسټنس نیټورکس ترمنځ بیا موږ د هغې کانسیپټ وایو نیګیټینګ نیل نو انډو host name no host name VLAN no VLAN راشو پیکټ سر به کولاو کو دا بیسیک کمانډ ته پر راوټر باندې وکم دلته راشو د فولډر ته دا فولډر یې د میسلینیس په دې باندې به کلیک وکړئ دلته هم زموږ سره ډېرې راوټر دي دی نه خو که دا راوټر موږ رالو نو په دې کې زموږ سره داسې چې هغه کې انټرفیس یې نه ایډ و موږ ورته مینوال ځو انټرفیس به لږ رالو زه ورسره ځم 2621 ماډل پکې ګورئ 2621 XM دا ماډل چې کوم دی هم ښه راوټر دی څه کمانډس پکې اویلیبل دي دا پکې مختلف سیریز دي زه راځم دلته او په دې باندې کله زه دا وګورم زوم ان کومه نو په دې کې د دې وایرلس د وایډ ایریا کمیونیکیشن سره یا د دوه راوټرو ترمنځ چې زه کمیونیکیشن کوم هغه کنیکټ کوم نو د هغې لپاره انټرفیس یې نشته دی نو زه به څه چل کوم چې دلته به دا زوم ان شو د پاور آف کمول بیا به دلته راشم ویک 2 ټي پکې ګورئ ویک 1 ټي چې داسې کلیک کوم یو پکې دا سیریل انټرفیس دی او که ویک 2 ټي کوم نو داسې دوه پکې راله نو را به چې دا به داسې راوالي دلته ډریک کوي او بیا به دا پاور آن کوي
او بیا به داسې بل سویچ له راځئ هغه به د دې ځایګي نه تاسو داسې ونیسئ کیبل یې د هغې به ځانه داسې قیسه مسله وي او که زه د دې ځایګي نه راشم او دا میسیلینیس لکه آلریډي دا جوړ شوي دي کسټومایزیبل دي 26 ماډل به شته که نه دا راواله به دي کې آلریډي د مخکې د انټرفیس چې کوم دي ایډ شوي دي نه دا به کې آلریډي دي دغه نو ریل انوایرمنټ به بدلي ښه را به شو منګه به یو 26 ماډل راوالو دا به منګه کو R1 اوس به یو راوالو منګ په بیسیک کنفیګریشن وکړو ښه او د دې سره منګه به څه چل کوو اول به راشو سویچونه به دلته راوالو 2900 ماډل سیریز یو دوه میډیا راوالی د میډیا نه ان ډیوایسز راوالو یو دوه دا بیسیک لیب دی ښه دلته به راشئ دلته به کیبل کلیک کوي کنټرول سره فاست انټرنیټ 0/0 باندې کنیکټ کول غواړم په کم انټرفیس په هر ژبه دا ډیپینډ کوي را به شم په ګیګ انټرنیټ 0/1 بیا راشئ فاست انټرنیټ 0/1 او دلته فاست انټرنیټ 0/1 دلته به سره بل نیټورک کنیکټ کو بل سویچ به کنیکټ کو دغه ما په دغه پورټ باندې ولګو دا به اسکیپ کو په دې به بیا کلیک کو خیر دغه په هر یو لګیدل خو خبره ده چې سیکوینس وساتو دا د کنټرول سره پریس کو داسې بشي او داسې بشي تاسو ته ما ویلو چې دا راوټر بای ډیفالت هر انټرفیس شټ ډاون سټیټ کی او دې ته یو آی پی هم نه اساین نو را وشو دا زموږ سره د دې راوټر د دې انټرفیس نه د خوا یو نیټورک دی د خوا بل نیټورک دی د راوټر رولز دا دي چې په راوټر په هر انټرفیس باندې د یو راوټر په هر انټرفیس باندې به د یونیک نیټورک نه یونیک آی پی ډیفرنٹ آی پی د ډیفرنٹ نیټورکس نه که ته اوس یو نیټورک راوالی د ما سره به دې سیټ ته راشي 192.168.0.0/24 په دې /24 پوهېږئ په دې باندې نه پوهېږئ د دې دا مطلب دی که نه چې دلته 255 دی دلته 255 دی دلته 255 دی دلته .0 دی موږ دا ویلي دي چې سبنیټ ماسک موږ ته څه شو کوي سبنیټ ماسک موږ ته دا ډیفرنشیټ کوي چې کم هوسټ پورشن دی کم نیټورک پورشن دی چې کم بیټس آني هغه پکې د نیټورک دپاره چې کم آف هغه پکې د هوسټ دپاره نو دلته که زه اوس /24 ورکم که نه نو د کلاسي آی پي ده که نه په کلاسي کې وایي چې په دې فرست پورشن کې 8 بیټس دي دلته 8 بیټس دي دلته 8 بیټس دي نو دا 24 بیټس پکې نیټورک دپاره دي او 0 چې اخوا مطلب دا دی چې 24 پکې نیټورک شو نو دا نور پکې د 24 نه د شپږ پکې اته پکې 32 بیټ ایډرس دی که نه 8 بیټس پکې د هوسټ دپاره دي تاسو چې عموما لکه لاړ شئ کارپوریټ نیټورک کې ریل دنیا ته وځئ نو هلته تاسو ته د 255 چانې لیکلي دي سی لیکلي /24 نو /24 مطلب دا دی چې دلته دې د لاندې 255 دی دلته هم دی دلته هم دی او دې خوا 0 دی اوس دلته زموږ سره ایډرس دی 172.16.0.0/16 د دې څه مطلب دی وایي دلته 255 دی دلته 255 دی دلته .0 دی دلته .0 دی ښه بس دا ریکارډینګ وګورئ په دې باندې به انشاءالله ډېر ښه پوهېږئ اوس زما سره دا میجر نیټورک دی د دې میجر نیټورک مطلب میجر نه مطلب مین نیټورک دی نیټورک آی ډي ده زما سره د دې نیټورک آی ډي د دې نیټورک نه به زه یوه آی پي رالم دلته به یې سین کوم دلته به یې سین کوم د راوټر انټرفیس ته به یې سین کوم دلته به زه راشم دلته به زما سره 1 آی پي شي دلته به یوه زما سره 2 آی پي شي که سویچ تاسو آی پي ورکول غواړئ ټیلنیټ کوئ که نه د ټیلنیټینګ پرپز دپاره چې کله موږ هغه دغه کړي د هغې دپاره خپل نیټورک آی ډي مي هغه به تاسو الریډي هغه سکیم کړی نو بیا ښه خبره ده چې وای پي ته سویچ ته هم پرېږدی خو زموږ سره سویچ ته نه ایښودل غواړم نو را به شي دې کمپیوټر له نو دغې له به 2 شي او دې له به زه دا لیبل کوم جست ښه نور د دې سره ریل دغه نه شي چې دلته ما یې سین کړل ته هم شي اوس زه داسې نه شم کولی چې د دې نه یو آی پي ما دلته راواخېسته دلته یې سین شوه یوه دلته یوه دلته او د دې نیټورک نه بل آی پي راولم دلته یې سین کړم نه د سیم نیټورک نه به د راوټرو دوه انټرفیسو ته
آئی پی نه سین کیږي یونیک نیټورک یونیک آئی پی را بشو دلته به دا کنټرول سره چې دا کنټرول مې نیولې کنه او داسې دغه کوم مې سره کاپی علي دلته نه کوي ور لیبل د بیر درکې آئی پی نشي سین کولای دا زما په افغانستان کې سټوډنټان دی وځو دا لیکچر زما خیال له دا بیا په یوټیوب اپلوډ کوم هغه ګوري هغه د دې نه یادولې شي او تا زمانه فیس ټو فیس کلاس نشه یادولې دا ولې اما د لرنینګ نه چې کوم دي سټوډنټان لګیا یو هغه سرټیفیکیشن کوي دی ویډیو نه زه تاسو ته مخامخ لګیا ولې نشته افغانستان کې سرټیفیکیشن ډېر دا کورسونه دومره په پاکستان کې نه کېږي څومره چې په افغانستان کې کېږي افغان او ډېر زیات کېږي او هغه خدا دې چې خوشحالي دا پښتو کې وي کنه نه ماړه اردو کې ډېر شي کړی دي کنه پښتون یو پښتو وایي بل خاور خپل اختیار او دا د دیو ګیټ وی دا راوټر د هر انټرفیس آی پی با د ټوټل نیټورک څومره کمپیوټر دغه په ډیفالت ګیټ وی کې باور کوي کله چې یو کمپیوټر د آوټ سایډ سره کمیونیکیشن کوي نو هغه ډیټا په کومه آی پی باندې لګي په ګیټ وی باندې لګي نو ګیټ وی باندې چې کله د ډیټا رااله دلته په دې راوټر کې موږ ورته وایو چې دلته د کمیونیکیشن کول ډیټا به سره لګي کدي سایډ والا ډیټا رااله او دې سایډ سره کمیونیکیشن کوي نو ډیټا به دې سره لګي دا الریډي د تمام مخ کې داسې یو ورویو درکړی مو په ډي سی بي سرور کې چې موږ هغه ریلی کوو کنه اوس ورته موږ ورځو او دغه به کوو دا هغه میجر نیټورک دی د یو آی پی د بل آی پی د را بشي راوټر ته د راوټر کنفیګریشن کوو را بشي دا بنو کوي دا انیبل کانف ټي اوله هوست نیم r1 نو هوست نیم لري شو نیګیټینګ ګوره دا کمانډ نمبر کې وشو بیا ورته کې ځا آی پی ان هم ساين کو دا لاګن بینر لګول غواړي لاګن بینر لراشه دا بینر غونډه کې ماته شو کې چې کله ز لاګین کېګم دا ماته یو د انفارمیشن راکې یو میسج غونډه کې دي لاګن نه بینر ام او ټی ډی نو مطلب دی میسج اف د ډے د دې نه علاوه زما سره وځدلته ام او ټی ډی غزنه ور کوم نو صرف لاګین کېږي چې دا به کم او دغه باندې کېږي چې کله ته خلک لاګین کېږي لکه په هر موډ کې کم لاګین کېږي ځینې خلک به ته د ورچوال طریقه باندې لاګین کېږي ځینې به فزیکل باندې لاګین کېږي نو که زه دلته صرف هغه دغه ویم نو صرف لاګین کې به دا ماته ښایي چې کله خلک لکه د وی ټي وای په ذریعه باندې یا داسې کېږي خو که زه دلته د ایم او ټي ډي کوم نو ایم او ټي ډي کې که په هره طریقه ته خلک لاګین کېږي دا میسج باغې ته الته پارځي کې شو کېږي زه ریکمنډ کوم دا میسج اف د ډے نو دلته ورسره موږ که اولې ساین داسې کوو چې دا زموږ سره سټیریک جوړ شو او ویلکم ټو راوټر او سټیریک په اخره کې انټر کینو دا ختم شو ار یو سیمبل دوه ټکي به تاسو ورکړي دوه ټکو په منځ کې به دا بینر لیکي اے دی ولي کو اے په اخره کې لیکا زرا زم وزل دا دغه بینر کا این غمدل دا د دینه ایگزیټ شمه دلته ویلکم دا راغی کنه او ګولکاری پکې کوم ګولکاری پکې وګو होस्ट नेम में को r1 शो होस्ट नेम बदल जो ना हाँ कमांड बोर्ड द सवर को बैनर MOTD दागे ना पस चिकम दे दा M% साइन और एंटर कई वस दा जमो सारा यो डायलॉग बॉक्स खुला शो दे यो एडिटर खुला शो अब पदे कि वेलकम टू नेट होम सिस्टम्स पेशावर और आज शे दलदा बगी बया सगलकारी वकाई अगलकारी अंत बगी जरूरत नहीं था बस दायो बैनर दे और वर्गने दे खादा आखिर की दा n% साइन मंगनी ली करे दा कि सुमरा एंटर वे आगोरा वदा न लगा कि او कजे एग्जिट शमद दिन मुकम्मल दलदा समसर दा बैनर रहा खादा बैनर वजो कांटी नेगेटिंग हम पे जन दो बैनर दे हम का तरीका दा अब इंटरफेस हम सारा शट डाउन ने नो शट डाउन को बेदा की तबरा जो खजावल कंसोल पासवर्ड लगाओ लाइन कंसोल 0 पासवर्ड 1 2 3 कला आले च खलक लॉगिन कीगी एग्जिट शदाना पासवर्ड आली वास सशे 1 2 3 इनेबल बस पदे बानी निश्चित प्रिविलेज मोड बानी पासवर्ड लगाऊं दो किस्म लगावले शम इनेबल पासवर्ड इनेबल सीक्रेट का खबर है सीक्रेट को लगावई
enable secret 456 the privilege mode the user mode با same password نه لګوي console mode چې کوم password دی دا به چینج ساتي که زرا شمه exit شمه او password ورکوم 1 2 3 enable 456 د سیکریټ او کم سیکریټ چې ورکړی هغه های پرایورټي خبره ده چې دا منګ ورکو کانفټي دا غوا شو شټ ډاون تر ازور واستخه شټ ډاون ته د راوټینګ د تلری کو د منځ وړو د زمونږ نیکسټ ټاپک دی او دې ته ورا شو ها انیبل سیکریټ ټیلنت انیبل کول غواړم یو ټیلنت ترا شي انیبل کې دومره ګران طریقه ده نشته دی لاین وی ټی وای 0 نه 4 پورې جی ها ټیلنت کې نه ټیلنت ریکارډینګ هم کړی نه دی ایس ایس ایچ هم ریکارډینګ کړی دی ویډیو بدل زدار کما دی عام ریکارډینګ هم کړی دی هغه زدار کوم ښه پاسورډ ورته ورکا څه شي د پریویلیج موډ پاسورډ د کانسول پاسورډ او د ټیلنت پاسورډ درې وړ ډیفرنٹ ساتي د یوزر موډ پاسورډ 1 2 3 کانسول پاسورډ چې کوم پریویلیج موډ پاسورډ 4 5 6 د دې به 789 ورکم 789 کله اله چې خلک لاګین کیږي او بس خبره ختمه او وس چې کله دې ته ټیلنت کیږي غنا نو خبره ده چې زه د دې سیټ نه ټیلنت کیږم چې د انټرفیس ته زما آی پی ښه وز ورته منګه آی پی ورکو ساين به کو نو دی بیا ټیلنټینګ کولای شي ښه را به شو منګه آی پی خیر د ورسته ورکو نو دا ټیلنټ هغه پاسورډ منګو لګاو مکمل لې پکې انټرفیس ته وسایټ ورکولې او پر راوټر کې ډیفالت ګیټوي ته ضرورت نشته ښه ډیفالت ګیټوي چا ته ضرورت دی آی پی ډیفالت ګیټوي راوټر چې منګو ورکو سوئچ تا راوټر ته ضرورت نشته راوټر انټيليجنت دی خراب شي منګه وس دی انټرفیس ته آی پی ساين کو دی انټرفیس ته آی پی ساين کو بیا نو شټ ډاون کو شټ ډاون دی نو شټ ډاون به کو نو کمانډ ورته ورکو انټرفیس فاصله 0/0 اول راشه په راوټر ور زما سره څومره انټرفیس دی شو آی پی انټرفیس بریف کمانډ ورکو ښه انټرفیس په سره دا دی دومره پکې سیریل دی او دومره پکې بیا یو ماجول بل لګیدل دا غیدا انټرفیس نو زبر راشه په فاصله 0/0 سره لګیدل دی کنه انټرفیس فاصله 0/0 ها گیگا ایترنیټ زما سره د نشته دی په دې راوټر کې نشته دی نور هاي راوټر چې هغه گیگا ایترنیټ دلته فاست ایترنیټ دا گیگا ایترنیټ ورته ما دې سوئچ سیټ اور کړی دی دا شو آی پی ایڈریس به ورته ورکې 192.168.0 صفر او یو او 255 صفر او دا به کو نو شټ ډاون دا کومنګ وس اینډ کو کنه او رائټ میموري کو نو د دې دا یو انټرفیس چې کوم دی ته آی پی اساین شو وس برا شو دې سره د لپاره به هم کنفیګریشن وګو دې تمام آی پی اساین کو او بالکل انټرفیس فاصله 0/1 آی پی ایڈریس 172.16.0.1 255 یو ورسته ورکو خو سبنیټینګ نه ښه نه هغه مون 0 بای دبل نتورک دی انټرفیس باندې 0/0 باندې دا خلک کنیک دی 0/1 باندې دا کنیک دی دغه ته اول آی پی ورکې بیا نو شټ ډاون کوي دا تاسو د آی پی ایڈریس اساینمنت نه مخکې نو شټ ډاون کول شي ان کول شي خو خبره ده چې تاسو کله انټر کنفیګریشن کوئ پر راوټر سوئچ کې اول دغه انټرفیس شټ ډاون کوئ دغه د سړی لته اپریشن کې اتغا خو باسي نو چې تاسو شاور کړی او کله نه ور کړی ها نو څه چل وو کوي چې دا وا شټ ډاون سټارټ کی ځکه کدا نو شټ ډاون دا میسجونه و ان اپ کیږي او دا لاګز بدل درکې هغه شته کنفیګریشن بدل انټرپټ کوي نو اول ټول کار وکي شټ ډاون بیا یو کمانډ ورته ورکې نو شټ ډاون سم مسلې بس راځي اکثر کته سوچرته ویني دی موبایل نتورک یا په هر نتورک کې خلک دغه کوي کنفیګریشن کوي دغه نه اول هغه سیټ ډاون کی ها دا و شو د دینه بعد مونږه لاړ شو ایگزیټ شو دا کمانډ وکي و شو ټایم پی سیټ کو انټرفیس ته پیانی ساين شو غاټ ټیلنټ پاسورډ مو لګی دا نو شټ ډاون هم شو او سیټ پاس سیټ ټایم به سیټ کو نو را به شي اینډ به کوي سیټ کلاک سیټ دا غینه پاس ورته غنټه وخه 100 غنټې دي سلور دی کنه یو منټ پکې کم دی نو 12 اور 4 16 14 غنټې دي او 00 منټونه دي او دا غینه باس چې کوم دی 00 سکندونه دي او څه شي دا مېدا
او څوم تاریخ دی د مای 2 او دا غینا پس چې کوم دی 2018 دی نو شو کلاک کا شو کلاک دې بتاته ټایم هغه دا ټایم دی دا ورځ دا تاریخ دی زمونږ ټایم کولای شو زمونږ ورسته یو بل سرور روان دی نیټورک ټایم پروتوکول ان ټي پی او پروتوکول دغه په ذریعہ باندې مونږ خپل ډیوایس چې څومره ډیوایس دی هغه ته اکوریټ یو شانتي ټایم ورکاو اوس دا ما په ټایم کو کنه یو بل ډیوایس دی هغه کې بل ټایم کته پورته ملي سیکنډز کې دیتا ته ملي سیکنډ هم ښه وای دی سیکنډ دا ملي سیکنډ دی دا 24 غنټه سیستم دی دا کلندر رینج دی دینه بعد چې 2035 شنو دا اویس به دی اپډیټ کړي 2035 کې وخت خبر شي سوي او بیا مونږه سچل گاو دا کمانډونه دې ځای پورې وشو سیټ ټایم سیو کې کنفیګریشن چې سیو کوم مونږه په دوه طریقو باندې کولای شو کار د دوه سیم دی رائټ میموري او سیسکو افیشل چې کوم دی کاپی رننګ کا چرتا سٹارټ اپ کا انټر او په دې کا رائټ میموري کې ما د سچل کې چې ډایرکټ سیو کې کنټرول اس ته سیو ریپلیس کیږي دا رننګ کنفیګریشن فایل زی او انویریم ریپلیس کوي او کزه کاپی رننګ ټو سٹارټ اپ کم کنه نو دا سیو اس کې صدمات وی ډیسټینیشن فایل نوم را لراکا دا کنفیګریشن ته په بل نوم باندې خو نه سٹور کول غواړي او ورچوالایزیشن کې مونږه دغه کړی دی کنه هغه کې څه شي غوښتي هغه سنیپ شاټ باندې کې چالي کدی کنفیګریشن ته کې چرته څه چینجز وشي نو هغه جوړ کنفیګریشن هم ته بیا کاپی کول شي دا غین طریقه ورې کول شي په ډیفرنٹ نوم باندې مونږه ځګه دا کنفیګریشن سٹور کوو دا ریکارډینګ وګورئ په شپه خبره باندې خو مخ کې زمونږ را روان دي زمونږ با اکثر ریکوري کو کنه نو پای کې بیا موږ سره دا ټاپک سره روان دي ان شاء الله ډیسکس کوو دا ډبل انټر وای او بیا راشي ویریفیکیشن کوي نو شو راني ریم وګوره د انیبل سیکریټ دی هوست نیم دی او دا سينور انفارمیشن دا د انټرفیس آی پی دا او سپیډ چې کوم دی دا د انټرفیس کوي ها کانفټي انټرفیس فاصله 0/0 سپیډ او ډوپلیکس ها وس دلته د یو خبره کوم دا مونږه د سویچ انټرفیس هم کولای شو او د راوټر انټرفیس هم کولای شو بای ډیفالت د راوټر د انټرفیس موډ سه حالتو کې دی اټو حالتو کې دی کله د سره یو ډیوایس ولګیدو هغه هاف ډوپلیکس و دی وزن هاف ډوپلیکس ته واړی هغه فول ډوپلیکس و دا وزن فول ډوپلیکس ته واړی او کتل د ورته ډوپلیکس هاف کو او ډیوایس سره فول لګیدلې دی کمیونیکیشن کې بستا مسله یا ورته تا دلته کمیونیکیشن فول کو دیتا هارد کور وای دا ورته موږ مینولی ورخو نو دلته بیا سره کډی وای هاف ډوپلیکس لګیدل کمیونیکیشن و مسله کای تاسو سره اګه اټو نو هغه په خپل باندې هغه ماحول ته ګوري هغه ځان برابرای او بل سپیډ درته سپیډ کړي ورته اټو کو نو دا ډیسټینیشن ډیوایس ته ګوري چې داغه د ایترنیټ د لین کارت سپیډ څومره دی ک 10 دی 10 تاړي ک 100 دی 100 تاړي ک 1 جی بی دی اوس په دې کې ایڈوانس چې کوم زما سره گیگا بایټ 1 جی بی وي نو که زه ورته 10 وی ما او ډیوایس 100 لګیدل دی بس را پټن کې بیا کار کوي 100 بنا کوي نو سپیډ مسله وي کم ورته 100 وایو ډیوایس سره 10 ولګي نو هغه بیا په 100 کې خامخا کوي 10 ول نشي کمپیټیبل مسلې برازي او بل کم ورته اټو کو نو ډیسټینیشن ډیوایس ته ګوري ک 10 نه جزان 10 کی ک 100 دی 100 کی بل یو خبره پدې کې ام ډي آی ایکس یو سټانډرډ دی هغه سټانډرډ لیکل شوی دی مخکې وچې دا کله سچل کو سټریټ کیبل باندې راغستو نو دا غي مونږه سچل کو ا ډیفرنٹ ډیوایس په سټریټ کیبل مونږه کنیکټ کول په کراس کیبل مونږه سچل کو سیم ډیوایس مونږه کنیکټ کول خو اټو ام ډي آی ایکس چې کوم دغه راغلي دی کوم سټانډرډ دی نو په دې کې دا وایي کنه کته د دې سویچ نه د یو سویچ نه بل سویچ ته په سټریټ کیبل هم کنیکټ کی نو دی هغه الګوریتم داسې لیکل شوی دی هغه پروګرامینګ داسې لیکل شوی دی چې ځان هغه سویچ د نه کراس کیبل ټایپ ته ځان واړی هغه ته ضرورت نشته چې تورته خامخا کراس ولګي خو کدل ته دا سپیډ او دغه نو چیړلې کته سپیډ کلا هارد کور کې 100 ام بي ورته وایو او موډ دی ولا فول کو نو داتا هغه اټو ام ډي ایکس چې کوم دی ډیسیبل کو نو بیا به ته خامخا سجل کې د دوه سیم ډیوایس ترمنځ به کراس کیبل لګي د ډیفرنٹ ډیوایس ترمنځ به سټیټ لګي کته اوس د کمپیوټر د راوټر سره په کراس کیبل باندې کنیکټ کیږي په سویچ سره په کراس کیبل کنیکټ هم به کار کوي او که اټو ام ډي ایکس په وجه باندې کنه هغه غزان ګوري هغه سيزان چینج کوي هغه جې ساده سوي سبيس کی صدا کنه ویږي دا اټو حالاتو کې پرې دی خو یو نیم ټایم کې داسې وخت داسې راځي
چې سرور استا سره لګېدلی دي یا ستا سره یو خاص داسې سویچ لګېدلی دی هلته ته هارډ کور کول غواړې هلته بیا داسې انوایرمنټ راځي چې په هغې کې بیا موږ سره اټو نه وي پکار لکه په ټرانک لینکس باندې چې ستا سره کله دوه سویچونه لګېدلي دي که نه هغه ته هارډ کور که هلته ته اټو مه پرېږده هلته بای ډیفالټ اټو وي ته لاړ شه 11 GB دي که نه 11 GB باندې ډوپلیکس یې فول کا ښه خبره ده دغه کمپیوټر ته دا په اټو حالاتو کې پرېږدي دا کمپیوټرز نه دي ځکه چې ستا سره داسې لین کارډ ځینې 100 MBPS وي 1 GBPS وي هغه پرېږدي سویچ کې خو که ستا سره اوس IP کیمرا لګېدلې ده کی ډیوایس چې څه ته وایي IP کیمرا لګېدلې ده یا سویچ ټو سویچ کنیکټیویټي دی یا سویچ ټو راوټر کنیکټیویټي نو خبره دلته دا ده چې ته هارډ کور کې او که دغه هم نه چېړئ په اټو حالاتو کې پرېږدئ دا ما ستاسو سره څه چلو کو نارملي یو څه نالج مې سره شیر کوم نو دا زمونږه د راوټر بیسیک کنفیګریشن او په دې کې مونږه راوټر انټرفیس ته آی پی آی ورکړئ نو چې څنګه مونږه د راوټر انټرفیس ته آی پی آی ورکړئ نو دا دوه نیټورک چې مونږه د راوټر سره کنیکټ کو دا به اتوماتیکلی دی کمیونیکیټ کوي ولې به کمیونیکیټ کوي راوټر وای زبا هغه خلک یو بل سره کمیونیکیټ کوما هغه نیټورک کې به یو بل سره کمیونیکیشن کوما چې د کوم نیټورکو انفارمیشن زما سره پر راوټینګ ټیبل کې راوټر یو راوټینګ ټیبل جوړي پر راوټینګ ټیبل کې هغه د لوکل او د ډیسټینیشن نیټورکس انفارمیشن دی مخکې زمونږ د راوټینګ خبرې را روانې دي هغه به ان شاء الله مونږه مخکې وایو ریکارډینګ خیر دی روان دی نه ریکارډینګ روان دی لیپټاپ دی هغه د بجلی لکه مسله وکړه څه خبره ما کوله یو راوټینګ ټیبل جوړي پر راوټینګ ټیبل کې راوټر څه چل کوي لوکل نیټورکس چې کم کنیکټ دي ډایرکټلی او کم ډیسټینیشن نیټورکس دي دغه انفارمیشن ځان سره سٹور کوي بای ډیفالت د ډیسټینیشن خلکو انفارمیشن د سره نه سور هغه ورته موږ مینولی سٹور کوو یا به د پروتوکولز په ذریعہ موږ سٹور کوو دغه زمونږ راوټینګ خبرې په دې باندې پاتې دي دا ټول راوټر په دې باندې دي ډیسټینیشن نیټورک به څنګه کمیونیکیشن کوو څنګه د کمیونیکیشن کوي د دې اپریشن موډز به موږ ګورو راوټینګ څه ته وایي څه فنکشن دی ولې پرفارم کیږي نو دې باندې زمونږ څه شی دی راوټینګ نو راوټینګ ټیبل کې راوټر وایي چې زه به د هغه خلکو کمیونیکیشن کوم چې د چا انفارمیشن ما سره رسوي ته د هغه سړي سره کمیونیکیشن کولی شي چې چا موبایل نمبر سره موبایل ډایرکټري کې سټوري که در سره نه یو کمیونیکیشن کې نو څه به کې انفارمیشن در سره نو کال چاته کې هم سیم کال سیف دی دقه سي د هر سیز ایزیلی ریل ورلډ دا ایگزامپل علی هم دقه سیز د کمیونیکیشن دا وس د دې سره منګه چې کوم انفارمیشن ورکو ریکارډینګ کې دلته راځي دا ریکارډینګ بیا تاسو ګورئ زه د دې راوټینګ ټیبل کتل غواړم نو دلته یو کمانډ ورکم شو آی پی راوټ په شو آی پی راوټ کې دا ماته راوټر راخی چې زما سره په دې وخت باندې کم نیټورک کې کنیکټ دي نو دلته زمون سره په دې کې څه شی دي کوډز دي څه شی دي کوډز دي یو مې سره جنریټر لګوم ښا د دې د کوډینګ چې کوم دي دلته موږ ته کوډ را کړی دی کنه دا به د وخت سره سره ان شاء الله بیا موږ پیژنو خو هر کله چې دلته د ګیټ وې د لاندې دلته د سی راتلو کنه ریکارډینګ روان دي کې بیا وګورئ د سی نه مطلب دا دی چې دا نیټورک زما سره ډایرکټلی کنیکټ دی دا ما سره چرته د ریموټ نیټورک نه دی دا زما سره لوکل نیټورک دی دا زه پیژنم نو دا وایي که چرته زما سره د 172.16.0.0 نه بس ما لګو دی ولا لړی دا ریکارډینګ روان دی باقي بیا وګورئ ها 172.16.0.0/16 او دلته ورته لیکلي is directly connected په کوم انټرفیس باندې facet 0/1 باندې دا راوټر وای کمال چرته ډیټا رااله کمیونیکیشن د 172.16.0.0 نیټورک سره کولو نو ډیټا به زه په کوم انټرفیس باندې ورکوم په facet 0/1 باندې ځکه چې ال زما سره د نیټورک کنیکټ دی بیا وای که چرته زما سره د ډیټا رااله او هغه کې دا ډیسټینیشن ایډریس داو دغه سب نیټ ماسک داو نو دا زما سره ډایرکټلی کنیکټ دی زه به ډیټا په facet 0/0 انټرفیس باندې ورکوم نو دا زموږ سره د دې راوټینګ ټیبل را به شو موږ به د کمپیوټرو آی پی اډرس یې سینډ کو کمیونیکیشن وکړو چې کمیونیکیشن د دې کیږي که نه کیږي په خپلو کې هم او د دې نورو سره هم 192.168.0.2 ګیټ وې په کار دی 0.1 192.168.0.3 192.168.0.1 او دې سیټ ته به د خپل نیټورک نه ګیټ وې ورکو کوم چې دې سیټ راوټر ته مونږ ایک ور کړی دا 172.16.0.2 172.16.0.1
172.16.0.3 172.16.0.1 را به شو کمیونیکیشن به وکړو د خپلو کمپیوټرو ترمنځ هم او د ډیفرنٹ نیټورکس ترمنځ هم پینګ 192.168.0.3 کمیونیکیشن د خپل سره کېږي ډیسټینیشن سره به وکړو او پینګو سو کنټرول سی 172.16.0.3 لکه سبا به ورته وکړو هغه والې پیکټ سره باره میس کوي آر ریزولوشن کوي آر کیش چې څه ته وایي د هغې لپاره کمیونیکیشن دی وکړو ښه تاسو بیا وګورئ ښه د دې نه بعد تاسو راشئ څه ډیټا ولیږئ لږ یې فاسټ فارورډ کوئ دا کلوز کوئ د دې ځای نه یو دغه راوالو د پی سی 1 نه د دې 3 والا سره کمیونیکیشن کول آټو کیپچر پلی نو بیرته ریسپانس راغی هغې ته هغه ډیټا میلاو شو دې مطلب دا دی چې زمونږ اوس د ډیفرنٹ نیټورکس چې کوم د یو راوټر سره موږ کنیکټ کړي دي هغې کمیونیکیشن کېږي اوس زمونږ سبا سیناریو چې کومه انشاءالله الرحمن دا هغه کې به موږ ګورو چې کوم زمونږ سره دوه نیټورکس دي او د دې دوه نیټورکس نه دوه راوټري او د دې دوه راوټرو سره ډیفرنٹ نیټورکس دي نو زه غواړم چې د دې یو راوټر د کوم انفارمیشن د کوم نیټورکس دا په دې یو بل راوټر کې راشي د فرست راوټر انفارمیشن په سیکنډ کې راشي د سیکنډ هغه په فرست کې راشي نو دی به د ډیسټنس نیټورک کمیونیکیشن څنګه کوي بیا هغه کې زموږ سره د راوټینګ کانسپټ دی یا دوه راوټرې دي او دغه دوه راوټرې په درې څلورو لینکونو باندې کنیکټ دي یو پات دی بلم دی دی بیا چې کله راوټر ډیټا راشي نو راوټر به ګوري چې په کومه پات باندې موږ ډیټا ولیږو نو دغه پات سلیکشن د پات ورخول د یو راوټر د ډیسیژن اخیستل ته څه شی ویلی شي راوټینګ ویلی شي دا به انشاءالله سبا وایو نو دا زموږ نننی لیکچر و په دې کې موږ څه وویل بیسک د راوټر کنفیګریشن هم وکړو هغې موږ څه ویریفیکیشن وکړو او باقي چې کوم دي نو هغه به انشاءالله موږ په نیکسټ لیکچر کې وایو نو دا زموږ نننی لیکچر و په دې لیکچر کې موږ راوټرز وپېژانده او څه بیسک کنفیګریشن هم وکړو هغې دپاره هم څه هوسټ نیم وغیره چینج کړه څه پاسورډ یې ولګولې څنګه کمانډ چې په سویچ باندې ایگزیکیوټ کېږي دغسې کمانډ په راوټر باندې ایگزیکیوټ کېږي موسټلی د راوټر او د سویچ چې کوم کمانډ دي هغه سیم دي نو فیوچر کې به موږ انشاءالله نور ریکارډینګ کوو په هغې کې به موږ د راوټینګ باره کې نور انفارمیشن چې کوم دی هغه به اخلو او هغې کې به انشاءالله نور زده کړه کوو نو په لوی الله م سپارم الله حافظ